السلام علیکم. نن موږ ډیسکس کوو د میجر سورسز اف انرژي دویم پارت. پرون پرونی پارت کې موږ دا خبره کړې و چې نان رینیوبل انرژي سورسز څه ته وایي او کم کم دي هغې باره کې موږ ښه ډیټیل سره ډسکشن کړی دی. نو که چاته پته نه وي نو هغه تاسو پریویس لیکچر هغه کمپلیټ واچ کړئ. نن لیکچر کې موږ دا وایو چې رینیوبل انرژي سورسز څه ته وایي. ټیک شو که نه؟ نو پهله زه څه ډیفینیشن لیکم چې رینیوبل انرژي سورسز دا څه ته وایي. نو داسې سورسز دیټ naturally replenish over short time. ٹھیک شو؟ داسې سورسز چې هغه تاسو سره ریپلنش کیږي، دوباره ریپیټ کیږي، ټو ریسټور په انګلیش کې ته ټو ریسټور هم وایي، صحیح ده، چې هغه دوباره خپل ځان واپس ریپیټ کوي په شورت ټایم کې، په لږ ټایم کې دوباره ځان ریپیټ کوي. داسې سورسز ته موږ وایو رینیوبل انرژي سورسز ورته وایو. ټیک شو؟ ډېر سونس رینیوبل انرژي سورسز چې کوم دی دا موږ سره 15 قسمه دي. ښه ستاسو بک کې چې کوم ورکړي دی هغې کې تاسو سره صرف 15 داسې ټایپ دي چې هغه موږ سره رینیوبل انرژي سورسز دي. نو ون بای ون به ډسکس کوو. په دې کې چې کوم پیلنی دی موږ سره هغه دی موږ سره بایوماس. ښه دا موږ سره کوم یو سورس دی؟ رینیوبل انرژي سورس دی. ښه او دا پیلنی څه شی دی؟ بایوماس. تاسو ورته ولیکئ بایوماس. اوس بایوماس څه شی دی؟ دا موږ سره میجر سورس دی د انرژي. ښه خو دا به ډسکس کوو چې بایوماس څه ته وایي. نو ګوره بایو مین څه شی؟ لایف. بایو مین لایف او ماس موږ سره شی دی؟ کوانټیټي اف میټر دی. مطلب د لیوینګ تھنګز نه، د لیوینګ ماس نه چې موږ ته کومه انرژي ملاویږي نو هغې ته موږ څه وایو؟ بایو انرژي ورته وایو. څه ورته وایو؟ بایو انرژي. ته به ورته ولیکې چې انرژي from living things is called bioenergy. صحیح ده؟ دا موږ څه وایو؟ بایو انرژي ورته وایو. لکه فار ایگزامپل ګوره مونږ چې کوم دی څوک بوټي وغیره وکرو، صحیح ده، هغه چې غټ شي هغه موږ له فروټس راکړي او فروټ مونږ خورو، د موږ ته انرژي ملاویږي. نو ګوره د لیوینګ تھنګز نه موږ ته هغه انرژي ملو شو، دغه انرژي موږ څه وایو؟ بایوماس، بایو انرژي ورته وایو. ټیک شو؟ او دا د کوم سیز نه چې موږ ته انرژي ملو شو، لکه فار ایگزامپل مونږ سره بوټي دي که نه، او بوټي غټ شو دی فروټ راکړو، نو صحیح ده فروټ ما وخوړو ما ته د بایو انرژي ملو شو. خو چې دا کوم مټیریل د ما ته انرژي ملو شوه دا سورس دی د انرژي، دغه سورس ته موږ څه وایو؟ بایوماس ورته وایو. ښه نو تاسو به ورته ولیکئ چې کوم مټیریل نه موږ ته دا بایو انرژي ملاویږي هغه مټیریل ته موږ څه وایو؟ بایوماس ورته وایو. ټیک شو که نه ډېر سونس؟ دغه رنګې تا سره که دغه فروټس ته وخورې او دغې نه چې کوم دا فالتو سیزونه پاتې شي هغه ته لړه کړي نو هغې نه موږ سره چې کوم دی ګیس هم جوړېږي. ټیک شو که نه؟ نو دا ګوره موږ سره هغه بل یو مطلب بل یو فارم د انرژي یو بل فارم ته موږ سره جوړېږي. نو دغه رنګې دا بایوماس چې کوم دی دا داسې مټیریل دی چې دې نه موږ ته بایو انرژي ملاوي. په خبر باندې پوه شئ؟ نو دا موږ څه وایو؟ بایوماس ورته وایو. ښه دویم نمبر چې کوم دی هغه موږ سره دی جیوترمل انرژي. جیوترمل انرژي. جیوترمل انرژي څه ته وایي؟ نو ګوره ښه energy within the earth core. within the earth core. د ارث په سنټر کې، د ارث په کور کې چې کومه انرژي پرته ده هغه انرژي ته موږ څه وایو؟ جیوترمل انرژي ورته وایو. او دغه انرژي تقریبا د فارمیشن اف پلانټ ډیورینګ فارمیشن اف پلانټ چې کله د ارث جوړېدو د هغې نه تقریبا آلموسټ 5 بلینز ایر ایګو د دې ارث په دې کور کې انرژي څه شی ده؟ هغه ټریپ شوې ده. ښه تاسو به ورته ولیکئ چې آلموسټ، دلته غوله زه یو ایرو ورکړم، آلموسټ 5 بلین years ago during formation of planet. صحیح ده که نه؟ تقریبا د پلانټ جوړېدو نه
5 بلین ایر مخ کې چې کوم دی د ارث په سکور کې د ارث په سنټر کې چې کوم دی موږ سره د انرژي ټریپ شوی ده ښا انرژي ټریپ ورته ولیکو چې انرژي trapped with in the earth core صحیح ده د ارث په کور کې موږ سره انرژي څه شي ده هغه ټریپ شوی ده تقریبا د پلانټ فارمیشن د پلانټ جوړېدو نه تقریبا almost 5 بلین ایر اگو د ارث چې کله پلانټ جوړېدو نه غینه 5 بلین ایر مخ کې چې کوم دی د ارث په سنټر کې د ارث په کور کې موږ سره انرژي هغه ګیره شوې ده هغه انرژي ته موږ سوایو جیوترمل انرژي ورته وایو او بعض ملکونه دغه جیوترمل انرژي د څه لپاره استعمالوي د الکتریسيټي جنریشن لپاره مطلب بجلی دی هغه څه کوي هغه پیدا کوي خاص دغه انرژي نه نو ګور دا موږ سره د انرژي یو غټه هغه سورس دی ښا موږ د الکتریکل انرژي هغه حاصلو ورپسې چې کوم دی ها دا دریم نمبر موږ سره شری هغه موږ سره دی سولر انرژي څه شي دا سولر انرژي ٹھیک شو سولر انرژي دا موږ سره هم رینیوبل انرژي سورس دی دا هم تاسو سره بار بار چې کوم دی خپل ځان هغه کویکلی شارټ ټایم کې هغه ریپیټ کړئ لکه څه مطلب انرژي فرام سن انرژي فرام سن صحیح ده سن چې کومه انرژي موږ ته ملاويږي هغه ته موږ وایو سولر انرژي ورته وایو لکه فار ایگزامپل ګوره که تاسو زرته کې ډایګرام جوړ کوم چې دا ما سره ګوره سن شو صحیح ده دا سن شو او ګوره د دینه چې کوم دی هغه لایټ را روان دی او دلته تاسو لګولې دي سولر پلیټس ته وته لګولې دي شیشه دی وته لګولې صحیح ده نو دغه شیشه باندې دا نور پروزي نو هغه شیشه موږ سره کوي الکتریکل انرژي موږ راکوي بجلی موږ ته پیدا کوي صحیح ده کنه نو ګور دا د سن چې کوم دی دا موږ سره دینه چې کوم انرژي راځي دا موږ سولر انرژي وایو او دا موږ سره د انرژي یو غټ سورس دی موږ ته څه ملاويږي الکتریکل انرژي ته هغه ملاويږي ټیک شو ډیر سونس نو سولر انرژي دا موږ سره هم د انرژي یو غټ سورس دی ښا ټیک شو ډیر سونس او د دینه موږ څه کوو د سولر انرژي نه موږ څه کوو جنریټ الکتریکل انرژي ښا electrical energy صحیح دا موږ سره سولر پلیټ دی ښا سولر پلیټس ٹھیک شو کنه دا موږ سره شیشه ده ښا اوس راځو پنځم څلورم نمبر ته هغه موږ سره وایند انرژي څه شي وایند انرژي ټیک شو ډیر سونه دا موږ سره کوم دی یو بل رینیوبل انرژي سورس دی ښا میجر سورس دی د انرژي لپاره خدام سره رینیوبل دی ګوره کته ګوري نو ګوره نو پوری سبب بیا نو خو بیا د انرژي ملایږي ډیر شارټ ټایم کې خپل ځان بار بار سره کوي هغه ریپیټ کوي دا موږ سوای سولر انرژي دا غرنګ وایند انرژي کو ګوري ک جیوترمل بایوماس دا ټول موږ سره دي رینیوبل انرژي سورسز دي دا موږ سره بار بار خپل ځان هغه ریپیټ کوي نو وایند انرژي څه ته وایي انرژي فرام مووینګ ایر دا هوا چې کوم هوا تاسو سره کوم ایر دی هغه تاسو سره موومېنټ کوي او دغه مووینګ ایر چې کوم انرژي موږ ته ملاويږي هغه ته موږ سبا وایند انرژي ورته وایو دغه وایند انرژي ته د څه لګولي وایند میلز ورته لګولي صحیح ده کنه داسې دغه ورته لګولي داسې ستن نشان دی ورته لګولي صحیح ده تا چې کوم زینو کې هوا تیز چلیږي کم کولو زین نه صحیح ده خالی چې کم وي الته بادي ډیر نه نو هغه ځای کې موږ سره هوا تیز چلیږي نو دلته کې تاسو سره دی څه لګولي داسې وایند میلز لګولي صحیح ده دغه وایند میل تاویږي او هغه نوم د څه جوړیږي جنریټ الکتریسيټي دا موږ الکتریسيټي جنریټ کی څه کوي ټو جنریټ electric city ټیک شو کنه دا موږ سره چې کوم دی هغه څه کوي هغه جنریټ کوي ښه بجلی جنریټ کوي د وایند میل چې کوم دی د مووینګ ایر په مدد سره هغه تاویږي او د دې نوم ته بیا څه جوړیږي هغه بجلی جوړیږي ټیک شو ډیر نو دا موږ سره یو رینیوبل انرژي سورس لاست نمبر پنځم چې کوم دی پنځم او لاست نمبر چې کوم رینیوبل انرژي سورس دی هغه موږ سره دی هایدرو الکتریک جنریشن هایدرو electric generation ها
هایدرو الکتریک جنریشن څه ته وایي؟ هغه بجلی چې کوم سره د اوبو د وجې نه پیدا کیږي. هایدرو مین واټر. ها هایدرو څه ته وایي؟ واټر ته وایي. صحیح ده که نه؟ نو د اوبو نه چې کومه بجلی مونږ جوړو دا ته مونږ وایو هایدرو الکتریک جنریشن. لکه څه مطلب شو؟ مونږ څه چلو کو سٹور واټر، مونږ چې کوم دې اوبه هغه سٹور کو. صحیح ده؟ هایډ باندې اوبه سٹور کو. صحیح ده؟ په ډیمونو کې مونږ اوبه سٹور کو. دغه اوبو سره بیا څه وي؟ پوټنشل انرژي وي. دغه پوټنشل انرژي کله دغه اوبه واپس را روانې شي په یو لار باندې، نو دغه پوټنشل انرژي کنورټ شي کاینټیک انرژي ته. بیا د مونږ ټرباین لګولې او ټرباین تاوي موږ څه جوړي؟ هغه الکتریسيټي جوړي. نو ګوره د اوبو نه د هایدرو مین واټر، د واټر نه موږ څه جوړو؟ هغه الکتریسيټي هغه جنریټ کوو. نو دا موږ سره چې کله اوبه سٹور کو دغه نه موږ څه جوړو؟ ټو generate electricity. ها صحیح ده کنه؟ موږ چې کوم دې سکو د هغه د وجه نه موږ هغه بجلی جنریټ کوو. تاسو په دغه شان د ډایګرام هم جوړ کم چې دا ما سره ګوره اوبه دي او دلته کې سٹور دي. صحیح ده کنه؟ او دې اوبو نه چې کوم دې یو لار تللی ده. صحیح ده؟ او دې لار باندې د اوبو واپس روانې شي. نو ګوره دلته کې دا سٹور دي، دې سره کومه انرژي ده؟ دې سره دا پوټنشل انرژي. څه شی ده؟ پوټنشل انرژي. کله دا اوبه روانې شي په دې لار باندې دې دوران کې دې سره څه وي؟ کاینټیک انرژي وي. دلته کې ورته موږ څه لګولې وي؟ ټرباین هم ورته لګولې وي. هغه څه کېږي؟ تاویږي. نو هغه ټرباین چې کوم دی دا کاینټیک انرژي دا ټرباین څه کېږي؟ کنورټ کېږي. څه ده؟ الکتریکل انرژي ته کنورټ کېږي. نو ګوره د دې هایدرو دی واټر نه موږ څه جنریټ کړه؟ هغه موږ د الکتریسيټي جنریټ کړه. دا موږ سره چې کوم دی یو رینیوبل انرژي سورس دی. ټیک شو ډیر سټوډنټس؟ نو امید ده چې ان شاء الله تاسو په دې باندې کمپلیټ پوه شوي یئ. موږ چې کوم دی د انرژي چې کوم سورسز تاسو بوک کې میجر سورسز هغه موږ کمپلیټ ډسکس کړ. رینیوبل هم موږ ډسکس کړو. د مخکې لیکچر کې نان رینیوبل موږ هم ډسکس کړی دي. نو ان شاء الله امید ده چې تاسو په ښه پوه شوي. نو که بیا هم تاسو څه کې مسله وي نو تاسو په کمنټس کې تپوس کولی شئ. زموږ چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او ویډیو کمپلیټ واچ کوئ چې تاسو ته پکې هیڅ قسمه څه کنفیوژن هغه نه وي. ټیک شو ډیر سټوډنټس؟ نو د ځان ډیر خیال ساتئ. الله حافظ.